शुरू को बना मतलब दे चुड़ैल बहुत जो मेरा मान दे जे दो सोरना वाले तकवास की जगह तेरी कैसा कैसा न दादा ने कल्याण कैसा था माता तू करे मुआ हाथ पके और तब तब यो फास को बाहर के जो सोना नारी वह है गनारी वह है वो तकरीर को पहुंच वाले जानते कोई के ذکر کوم حاجا تر روان دي چې پاغي مونږ ځان کوی نه کوتا نو سبا به مسلې جوړې تاسو نه وای خو زه غواړم رحمان نه وای پاتې پات کې تاوم چې قسم دې کزا الفاظ بو مونږ زه هارون بلور تخپل اقیدت پیش تکینه لوی په دې شي کې دي چې وسړې د خپل پلار په وینو لړلې و چې خپل کور ته راوړي او دا هغه په وجود یا دا قسم کړي پک ملار په پلار ته په هغه لار په تم او چې پک ملار پلار چې شو په هغه لار ته تم باندې شي تکینه لوی په خپل په دې شي لمون بچیو دشتیا خبردار دې ته ډیرو مرګو ته پټه ده ما خو اشنا په شیر څنګه خروبتی یا مې اشنا دې مې څو شروع خو دونه مې نه را کړې ده ته مې چې مال را کړې یو مان وړ له دونه مې نه مر کړې وا دا کې مونږ دې ته ور کو خو په یو شی په هور کو اخین ولې چې قوتونه داسې دي چې اړین په خور خاص کې پارٹی پمخ کے دو تلتی یو یو شہید دان سمجھ لکھئے تھے ہر کار سبی جدا پاسے ہے آپ پاسے چلے لے نا شہید پر چلے خدا یو خبر اور تا بالکل واضح ہے تو چستا ایمان بگورو چی مون کے سونے شیطان کولی شی او زمون ایمان بگورو چی مون در تکا میدان کسی نگا مقابلی جن کلی شی حارون خان پلے بخلی ورسلا دوی شتور تا پلو ہے شکلے یو بخلی دخلے بخلی ہے ذکر چی شیطان بے گناہ ہو د خام پټه د وطن پټس کې سر ورکو چې دغه خدای نه بخي نو څوک به بخي نو زه ورته ځکه خدای بخونکی ویل د هغې مثال نو خو زمیندار سړی یو زمیندار په جوبه بیا درنه درکړم ډېر به تاسو کې په دې پېښې زمیندار سړی چې پټی واړی او غنم وشیندي تخ وشیندي نو تخم کې څه دانې ځان خاورو سره خوریږي او څه دانې د خاورې د پاسه پاتې شي هغه ځان خاورې کوي نه نو کومه دانه چې ځان خاورې سره خاورې کړي د هغه د نورې پوپېرو ځي او دا یو وی دانه دا اتیا سل دانه دا غن منورې پورې شي او کوم چې ځان خوره دي چې په چنچونا یا قارون را شي وی خو دي ټول په دې کې وي شي زمونږ ته پاتې دا ورکړا ته کوم ځان دی چې مونږه خوره ته ځان خوره کوو خو چې هر یو کس ځان خوره کې نو اتیا سل نه وي پچی په بیا ته دا Y de cuando Apolo nos dio, bueno, va hacia abajo. La gente está hasta ver que si su hueso no la hace sin que hay un papel fuerte para ti, más que todo es un pibe. La casa es cansada. Cuando la santa hay un pasaje en cuanto a que la va a dar tanto, o pudiste allá a vos de que funda la gente y a los juegos de la que hay un papel fuerte. سویدر زمون پا گتا کون، سویدر زمون در کون، لحاظا
پاچه هغه خپل د دولسم تاریخ هغه کال واپس کړ او د 25 جلسلې وشي د هغې نه پس ښه بیا د ورتونو هغه وخت به بیا کار او د 25 جلسې پورې راته یو سینه یاد دا یو نسیحه پورې زمونږ د ډېرو پاټو په شریکه ده دې کې به خپل کور تاسو ښه یې زور به ښه یې دا نه هر ورکر ته به یو ته خاص کړو ډېر پاچه دی چې قرآن ته وګورې چې شخصي نه هر ورکر راځي ځان پر یو سره ګنډه کا ناس کړو روڑے سری چندر دان سر پلاس کو رکھوے یا پہلے تو نجرتا کہ زو جنگی نیوری بارا چی چی نظم پکی سری یہ قتل لیا غنور تو جو دے گئی یہ خطر ایک کا ہے ضرورت والی پیش تو دیوں میں سے آن پرون یو دستاویز را ملی لی چې دې وي تصدیق او دې ټکسلا دا یو یار په دې وي چار دې ټکس وګړي هغه تاسو ته وي آی ایم ایف ورکړي دي او هغه وي چې 733 ارب ډالر نوی ټکس دې لګوي 733 ارب زه ساته دې اوس تاسو ته ګور وړم او تاسو به هم ته دا خبره لرئ ټول پاره مڈل کلاس چې دی هغه هر سوسایټي چې ده د هغې بنیادي ستنې ویارېږی یو کمرانو یا چې چار اوستې ته د زر غلې وی چې زه سلیکټډ نه یم که مرو که چې زه راته سلیکټډ وایم د ایمان که درکي ما نه تپوس وکړه د مډل کلاس هغه ذهن او تعلیم هغه چې د ښکته کلاس هغې مټو سره رایوځې شي نو د هغې نتیجه بیا خونه انقلاب نو خونی انقلاب چه راشی ابیا رو و نارو نمومنی اگر بیا رو پختو مطل دی توی اوچو سر راندم سر او دویم خبر دا تول دلتا چلا کم مشران دی دی خود بچی لری دی نصر افلو تا تو چه تم آخان پور تلاش شی ستا بچی چوبه جواری ډوډۍ دونه ګرانه ده چې ته یې ورته ورکولی نه شي دغه نه پیسه تا سره دي شته آیا ته به هغه بچي اوږې پرېږدې ته بیا دا نه ګورې چې دا جای دی او که دا ناجای دی ته دا نه ګورې چې دا انصاف دی او که غیر انصاف دی ته دا نه ګورې چې دا جمهوریت دی او که غیر جمهوري قدم دی پردې سر به روانې خو د خپل بچي خېټه به د غم کېږه ډوډۍ او که نه به کې نو نتیجه با سی چرا معاشره در قضایت تا شروع بسه یعنی هم بلو را قسم ده سلی اریان چی چرا چه راست ده سوا به خلق و تاریانی ده نما شریف دو خودی چی ایدی که پیش چی ده درداری چه خو خودی چی ایدی که پیش چی او دا کپتان خو نا آگه ایس بیار پا خپل دفتر که وی داس آدم تا لدر که دو نلے که جور بانا را که وازا پا مخلی خواه دا دا کم احتساب دی دا قسم دی که پدی پی دا کم احتساب دی چه آن سلی چه پی بلو دو پی دی تا که بیار دی چه والی اگر نن زمان وزیر دفاع دی آغا سڑی ہے چھپے بلو روپے پا مانم جب اکیو آلی آغا زمان وزیر اعلا بھی او یہ احتساب کو احتساب کے کپتان یو خبر ارتا کم پسید میدان کم در طول میگوان را میدانی شا را میدانی شا را شما سر تیلی بھی جنتا دو پا قرآن لاسک دو چھ زمان بلون سکت دی زمان خلق بلون سکت دی
زمان دې ویډیو نوم سدي ابان در تخم او ته به مران خپل خیر خو دا خزه د بچو کتو څه ته ځکه نشو پوهې چې دورې په امریکا کې نه سره مزه کې یو زمانه په لندن کې نه او دا کومه خبره ده تاسو که سبا بل سره بیا پلان کوي تر کپتان په پدلې سمې راش نه او خدای غلو مشر تاسو به شر ماشي دي وي تیر کوم څه نو تاسو او تیر کوم څه نو تاسو لري هغه کا ستاسو دې خارجې چې دې نه ده نه چې په مو دې خارجې دا بیبی ہے جو سر پیدا کرو آپ اور انہا جو ورشا جدہ لارا اسپتال پا دا بیبی شو دا زرداری سے طرف ہوا دا مشرف طرف ہوا لیلا تیرون تیرون کو مطلوب کیا خوچی چاہ خوی زرن و خوی بان خرسو اگت پتا خرسو اگت آف پاک تو ڈرائی کلین لیتا و زان سر دے پکور سے کیلو آغا خلق نے زدشو چاری خپل غیرت خپل پښتو خپل استاد او خپل سوچ نه خرڅوي او دته دا ویم چې څونه زور کیا او کوا لاکه ته څوک په دې مجبور کې چې هغه خپل سوچ او خپل سیاست پرېږدي اوس خو لا هغه پښتو مته کې مې سره بوالو سخت را آخر تنا جرمیدہ سے اتحاد آنا سے جلے لے دا رب دا طرف او اب دو رب سے لگا تھا آخر تنا رب بیچ بھی کرانے اس اعلان کو کہ بیا بنو رہے کرانے اخیر گناہ میں اسے کرے گا یا من خوبنے لے لگ کرے لما سے لے تک زور در نوبا سے چتا سو مالا لوٹ والے لے لگ کرے کام سے چاہ دو چاہ والی پریشن کے مالی لوٹ سے نننه یو لسو د مخکې پرې ملک کې چې د میډیا کوم حاجت روان دي تاسو کې ډېر مرکی وته نه یا خبر کوم ټلویزیون سټیشنونو چې د مرګان هغه پرستان فرست نه شرکړو په کوم کې چې علي د جګا ټی کولو نو په لاس کې کې دنه تنه درې چا نه باندې کړی مطلب دا یو چې څومره په ټلویزیون ما خبرې تا نه کړې ته په اخبار کې ما خبرې تا نه کړې نو چې ما خبرې تا نه کړې نو ما لپاره خو بیا بل لاندې ته ما څه ودې نه چې زما سره کارو ته په پیندې شتم په کې هی روزو او خو په زور به وځي انشاء الله په زور به ورته خوي په زور به ورته خوي کتا سو یو کدل ته میرا خوند نه اسی دی له ټول ته دالم ته خپل زور روزه او خپل زور ځان سره سری جنډه رولې چې دنیا ته ثابت کړو چې په پیښور کې په چې چې دې نه دای او مسیا د مونږ یو مسیا اری نه پښ په سلا د کمیټې میا سره بل نه ستې د مونږ په کار په دې مې پر کې خو په سلا تار کې په دې شتم په دل ته په خور کې مولانا فضل الرحمن افتاب خان او زور مونږ درې واړه په شریکه جلسه کوو شابا شریف پہ اور مریم جی نے ڈی پہ لاہور کے کئی بلاول پہ کراچے کے کئی اور محمود خان اور حاصل پہ زنجو ڈی بے اکوٹر کے کئی تدین اپس بتایا ویل چکر کی شروع کی گی نبیہ بدا پوری دران یو تارے لو خلافی تزی چل سے گا یا وہ با پہ پیخور کو یو با پہ لاہور کو یو با پہ کراچے کو یو با پہ کوٹر کو اور بیا کفیری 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 اسر نے وہ بیا پہ اسلام آباد کو
څنګه چل دي زه خو به روز م اسلام آباد له روز به راسره که نه به روز اوس هم قسم د تاسو چېدي مو خلکو لاس اوچت کړم نه روز راسره که نه روز راسره په شریکه به ورپسې روز چا پردی کټ دی پردی جنازه ده هغوی جنازه را زما کور ته ده او مونږ به که خیر د خپل کور نه وباسو باسي دلته ډېر نږدې دی دکاندار چکی ہوئی بس والا چکی ہوئی ٹیکسی چکی ہوئی زوتوں کو کچھ دا چې دې دا به خیر اوس یو آواز کو او داسې آواز کو دی چې یا مهمانی ته واپس خو ګوره دا پیمه چې دا ډېرې ډېرې په دې مال نه کوي چې دی په مې آواز ته لاړ شي دی په لندن ته شي دی په مې آواز کې دې شو کېږي دی وی لږ تکلیف ته تاسو یې تېر کوي بیا به هر څه ټیکي یارو چې لږ تکلیف دی نو ایمان تیر کا هغه دوه شهزادګان چې په لنډن کې کینوري دي هغه راوله دلته زما چې یو مزدور کار دی هغه سره یې په کور کې تېره کړه چې هغه دغه تکلیف وویني نو زه بالغ وایم چې تا سره د قوم د تکلیف غم دی خو دا نه چې زما بچې به دلته تکلیف تېره شته هغه به په لنډن کې سامان به د لنډن کې ناستي دور به دې په امریکا کې ناستی هغه مړه آگے پیچھے اس کی تیار رہا کا اگر خواب تو ان سے رسول دی سو کہ یوزے کی نو دوسرے شامل ہے کہ نو دی اجی پشے دے سارا ما خام بے چگی والے وی بے تو زبے یا دو نو بے تو پا ملیشیا کی اٹلی دی اور پا دبائی کے محلات کی اپلازی دی وی بے تو بے نوے اور چلے ہی پوشو سنیاری سرم رو مطلب کته ده باجی ډېر سره وته او باجی شوی مړ هي وی پینځه چرګې والے یو چرګ والے یو سره پتی بش دا خدای په وخت دی نو موږ خو په یو شي چې دا چرګې دا مند پند سات موږ په کې د حیا ګوډې چرته نو مونتا نو بیا راته شو چې یو ټکل دې بشي والے دلته مې لا خوند نه ست دی له پیمان وی د خو په لونه دی د ګندل ری ماشين ته ناش کی نو دی خو پکې روم زین نه مونږ او دې د نرور پکې ته نه ایر به وو ایر بو روپو جګات په دوبې کې ما او زمون چا جان ته دا نه ښه ګرمې ډېره کوازو څنګه نه ځوان نیمه چې کوان دا خو مې تاسو له دوکې در کولو نه اچولې ده وګوره دې کارته مې اوس مې را سپ پنسر نیولې دی او زلمې نیمه چې تو موږ دې کیسې درته وکړی شم او رښتیا درته دا ووایم زه درته دړه حال ووایم زه پرون
زه پرون د کراچۍ نه راغلی یم صرف دې جلسې ته چتلی وم ناجوړه وم چې ستونه مې ستونه هر څه مې کول او ډاکترانو ته مې دا چشې غواړې چې هر څه دي نو زه به دې جلسې نه ځم دلته نه راغلی یم چې ستونه مې پوره شوي وم نه دي کېدی شي بیا مې ضرورت وي شي بیا لاړ شم کراچۍ ته ستاسو له مینې او ستاسو له محبت الفاظ نشته چې شکریا ادا کړم او یوارې بیا به درته زه صرف هغه زه هر ځل په کلیزو کې ویم بیا به درته نن ویم هارون ته او هارون سره نور شیچو ملګرو ته چې هغه شاعر وایي چې زه مرده پرست نه یم مرده پرست نه یم زه په جندو مین یم و هارون ته ستا په شان ته پناه او ننګیالو مین یم زلف زه زه پیژنم په زولنو مین یم او چې انقلاب راولي په وینو سرو مین یم وی بیا هم په میراثه باندې ما ګناهګار ګڼي ګریوان کې خپل نوم ګوري خو ما غدار ګڼي ډېره مننه ډېره مننه